أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم زم اظهار او تاسو ګورې زما یوټیوب چینل اظهار الله رضباري ملګرو نن نوی ویډیو د اصغر چیما او د طاهر خان په باره کې ده په طاهر خان بس چې کم خلک خبرې کوي لګیا دي بس یو کم الزامات په هغه باندې لګیدلې دي نو د دې صداقت لپاره د ویډیو سٹارټ کېدو نه مخکې تاسو ته یو ریکوست کوم چې دا ویډیو چې کوم دی تاسو د لاسټ پورې وګورئ چې تاسو د حقیقت نه خبر شئ ملګرو ویل کېږي چې طاهر خان چې کوم دی نو د خلکو نه پیسې اخلي او خلکو نه چې کله پیسې واخلي نو بیا ورله هغه څه کوي ویډیو ورله جوړوي نو دا خبره به دی کې هیڅ صداقت نشته زه به تاسو ته یو لنډ مثال درکمه چې دا یوه ګوته د دا مونږ بل ته نیسو نو دا سلور ګوتې چې کوم دی دا ځان طرف ته راتاویږي په هر یو انسان کې چې کوم دی نیگیټیویټي او پازیټیویټي په هر انسان کې وي مطلب زما د خبرې دا دی چې د هر انسان نه غلطي کېدای شي خو مونږ چونکې د غلطۍ په دغه باندې چې کومه معمولي شانتي غلطي ده هغه مونږ نوټ کوو او چې کوم ښه کارونه چې چا کړي دي د هغه مونږ بیا لرې کوو د معمولي غلطۍ په وجه باندې خدای پاک وایي خلق الانسان ضعیفه ما انسان کمزور پیدا کړی دی د دنه به خطایا نه کیږي د دنه به غلطیا نه کیږي چلو طاهر خان نه غلطي وشوه صحیح ده طاهر خان غلطي وکړه اصغر چیما وروره زه تا ته ستا نه یو سوال کوم نه مې ستا سره پوله پټۍ شریک دی او نه د طاهر خان سره او نه تا پیژنم او نه طاهر خان پیژنم صحیح ده بھائی جانا خو تا ته ما کال وکړو او سوال مې منته کړو چې پلیز دلته یو ماشوم دی او په زړه کې سوری دی او د هغې څه وس نه کیږي نو تا ما ته کله یو ورځ کله بله ورځ کله یو ورځ کله بله ورځ خو تاسو رانلی ایون چې تاسو پینډۍ ته هم تللی صحیح ده چې تاسو پینډۍ ته تللی شئ نو دلته هم تاسو بیا راتللی شئ تاسو هلته چې تللی نو تاسو دلته ولې نه راتللی تاسو ته ما په روژه کې مینت تکلی سوال مې تکلی دی کال مې تکلی بالکل زه مینهوال زه به تاسو ته په ثبوت سره د یو یو دغه به زه تاسو ته ثبوت درکړم صحیح ده دیو چې لکه په طاهر خان پسې داسې کوي چې یاره داسې د داسې وکړه د داسې وکړه خو لکه مطلب بھائی جانه په تاسو کې هم غلطیانې دي زه دا نه وایم غلطیانې په تاسو کې هم دي خپلې غلطیانې چې کوم دی هغه هم د خپلې غلطۍ احساس د چا سره نه کیږي او نه خپله غلطي څوک ویني نو ملګرو د دې ویډیو جوړولو مقصد دا و چې ما وکتلو په دغه باندې طاهر خان ښکته طاهر خان پورته نو ما چیرې چې وړه شان دی کلیپ جوړ کړم او د مینوال د صداقت نه خبر کوم چې صداقت څه شی دی نو امید لرم چې دا ویډیو به ستاسو خوښه شوي که خوښه شوي د لایک بټن او سبسکرایب کول مه هیروئ په نیکسټ ویډیو کې ملاویږو تر هغه ګړۍ پورې ما لره راکړئ اجازت د لوی الله پامان